سلامونه نیکې هیلې دوستانو، په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست. د مایکروسافټ ورډ 2019 پښتو کورس دریم درس ته ښه راغلاست. په تېر درس کې موږ او تاسې فونټ ګروپ ووایه، نن پاراګراف ګروپ وایو. په پاراګراف ګروپ کې لومړی موږ او تاسې بولټ پوینټونه لرو. بولټ پوینټونه د دې لپاره پکارېږي چې تاسې غواړئ یو شی پر بولټ پوینټ وویشئ. د مثال په ډول د افغانستان اساسي قانون د لاندې مادو څخه تشکیل دی. هغه مادې موږ کولی شو په بولټ پوینټو کې راولو. کیدای شي تاسو لیدلي وي، نه د مثال په ډول اوله ماده، دوهم ماده، دریم ماده، څلورم ماده، دغه شیانو دپاره موږ او تاسو بولټ کاروو، بولټ پوینټونه. کولی شي تاسې ډیزاینونه ور واړوئ، هر ډیزاین چې ورته انتخابوي کولی شي چې واره کړئ. او که غواړئ چې تاسې نمبر ته یې واړوئ، زه نه غواړم بولټ پوینټونه ورکړم، نمبر ته یې واړوم، بیا نمبر ته یې ورکوو. صحیح دی؟ پنځم نمبر، شپږم نمبر، اووم نمبر، دغه نمبرونه موږ او تاسو کولی شو چې د دې دپاره استعمال کړو. مطلب غواړئ دغه جوړ کړئ، یو د سوالو یو پاڼه جوړه کړئ. نو لیکئ چې لومړی سوال، دلته سوال لیکئ او له هغه څخه وروسته بیا وروسته دوهم سوال لیکئ او بیا دریم سوال لیکئ، څلورم سوال لیکئ. صحیح دی؟ د دې لپاره هم استعمالیږي. اوس څنګه کولی شو موږ او تاسو چارجوابه سوالونه جوړ کړو؟ د مثال په ډول سره زه دوهم سوال ته رالمه، د دوهم سوال خو نو زما جواب دی. صحیح دی؟ نو زه غواړم چې دا څه شي؟ جواب شي. بیا به تاسو راسئ دلته انکریز انډنټ باندې به کلیک وکړئ. نو انکریز انډنټ چې مو ولئ، دا اول سوال دی، دا د اول سوال جواب، اول جواب، دوهم جواب، دریم جواب، څلورم جواب. پنځم ته چې زه راتاسم یا ای ته، زه غواړم بیرته یو قدم شاته ولاړ شم، دوهم سوال شروع کړم. نو بیا به تاسو راسئ ډیکریز انډنټ او وروسته به هغه څخه خپل دوهم سوال ولیکئ. بیا به لاندې راتاسئ. کله چې لاندې راتاسوست، بیرته به بیا ډیکریز انډنټ ووایئ او وروسته خپله د دوهم سوال جواب، اول جواب، دوهم جواب، دریم جواب، څلورم جواب، او له هغه څخه وروسته بیا چې ای ته راغلاست، بیرته ډیکریز انډنټ. تاسو کولی شئ په همدغه شکل سره چارجوابه سوالونه جوړ کړئ. او که تاسو غواړئ چې د دې سټایل او ډیزاین ور واړوئ، به کولی شئ هر رقم ډیزاین ورکړئ. صحیح دی؟ زه غواړم داسې یو ډیزاین ورکړم لکه اول سوال، د اول سوال اول جواب، د اول سوال دوهم جواب، دریم جواب، څلورم جواب، بیا دوهم سوال، د دوهم سوال اول جواب، دوهم جواب، دریم جواب، څلورم جواب. همدا شکل باندې تاسو کولی شئ چې خپل ډیزاینونه ورکړئ. بل موږ او تاسو که چیرې یو لیکنه کړې او غواړو دا لیکنه د صفحې په چپه طرف کې راولو او په مابینځ کې راولو، په رسته طرف کې راولو. زه غواړم په چپه طرف کې راولمه، بیا جسټیفای ورکړو. جسټیفای دې ته وایي تاسو د دغه رسته طرف ته وګورئ، د کنجونه څونه غیر منظم دي، نه؟ نو زه غواړم چې دا منظم شکل باندې راسي، لکه د چپه طرف ته، همداسې د رسته طرف ته هم باید داسې راسي. نو بیا کوئ جسټیفای. تاسو اوس وګورئ څونه منظمه لیکنه ده، در پخوا ډېره منظمه ده، عین لکه دا. بیا جسټیفای لو دی او میډیم دی. دا بیا د جسټیفای داسې کار کوي چې د لغاتو په منځ کې فاصلې ور اضافه کوي تر څو لیکنه منظمه راسي. نو جسټیفای، میډیم، لو، های، دا په دې معنا دی چې څه فاصلې ور اضافه کړه. ګوره تاسو وینئ د هر لغات مابین څونه اضافه فاصلې دي. بیا څه شي کړي؟ دا لیکنه یې جسټیفای کړې ده، ښه یو منظم یې راوستلې ده. لکه تاسو لیدلي په اخبارو یا مجلو کې تاسو د لیکنې ته ښه پام وکړئ، هغه پر دوو درو کالمو ویشل سوي او لیکنه ډېره منظمه راغلې. دوو درو کالمو باندې څنګه ویشو هغه وروسته راځو، هغه وروسته درته وایم. صرف ما دومره دلته وویله چې څنګه کولی شو ښه منظمه یې ولیکو. او بل د لیکو تر مابینځ فاصله، څومره فاصله ورکوئ د هر لیک تر مابینځ، د دوو درو لیک تر مابینځ څومره فاصله ورکوئ. اډ سپیس بیفور پاراګراف، دا پاراګراف دی، دا پاراګراف دوهم پاراګراف چې زه پکښې ولاړ یم. ورته وایم چې د دغه پاراګراف در مخه یو فاصله اضافه کړه. تاسو دلته وګورئ، په دا ځای کې وګورئ، دی فاصله ور اضافه کوي. اډ سپیس بیفور پاراګراف، د دا پاراګراف تر مخه فاصله ور اضافه کړه، او ریموو سپیس د فاصله بیرته ځنې ایسته کړه.
after paragraph یعنې د پاراګراف تر مخه که تاسو فاصله غواړئ او د پاراګراف وروسته فاصله غواړئ هغه موږ کولی شو دلته ولیکو. او بل موږ او تاسو لرو بیکګراوند کلر. په هر پاراګراف کې چې تاسو موقعیت لرئ د هغه پاراګراف بیکګراوند کلر درته اړوي. شاته څنګه رنګ ورکوئ. ګورئ یو خپله چې موږ یو لیکنې مو انتخاب کړي هغه بیکګراوند کلر دی. صحیح دی. یو د یو پاراګراف مکمل پاراګراف بیکګراوند کلر دی. یو د یو لغات دپاره دی چې هغه دا دی او دا پاراګراف بیکګراوند کلر دی. مکمل پاراګراف بیکګراوند ته تاسو سره کم رنګ ورکوئ. او بل دا پاراګرافونه ما انتخاب کړي دي نو زه ورته وایم چې سره کم بارډر ورکوئ. صحیح دی. ورته وایم چې بټن بارډر لاندې بارډر ورک. تاسو وینئ لاندې بارډر لري. ټاپ بارډر په لوړ سر کې بارډر ورک او لیفت چپه طرف ته بارډر ورکړئ. راسته طرف ته بارډر ورکړئ. نو بارډر هیڅ بارډر مه ورکوئ. آل بارډر شاوخوا بارډرونه ورکړئ. آوټ ساید بارډر یوازې آل بارډر هم شاوخوا بارډرونه ورکړه هم دننه بارډرونه ورکړه. ګوره اوس تاسو وینئ په د آل بارډر کې هم دننه بارډرونه شته هم شاوخوا. آوټ ساید بارډر یوازې شاوخوا بارډر ورکړئ دننه بارډر نشته. او انساید بارډر یوازې دننه بارډرونه دي. تاسو وینئ د باندې شاوخوا بارډر نشته لیکن په پاراګرافونو مابینځ کې خپله بارډرونه شته. صحیح. بل موږ او تاسو لرو A to Z سورټینګ دی. د مثال په ډول ما لیکلي دي چې احمد، جان، خان، ولی، علي، حکیم، نجیب او دلته به ولیکمه چې زبیر، کریم. صحیح دی. نو زه غواړم دا نومان د A څخه تر Z پورې یعنې دا نومان په داسې ډول منظم کړم د هر چا د نوم په سر کې چې A راغلي وي هغه اول راسي بیا چې وروسته B راغلي بیا C D همداسې زه تر Z پورې. اوس تاسو ګورئ زبیر دی دلته راغلی دی دا باید په سر کې راسي. علي دی دا پای ته راغلی دا باید په سر کې راسي او زبیر باید په پای کې راسي. صحیح دی. نو دا موږ ټول انتخابوو. بیا راځو سورټ ټکسټ دی. وایي دا پاراګراف دی زه ورته ووهم. وایي دا ټکسټ دی که نمبر دی ډیټ دی زه ورته یا ټکسټ خط دی. اسینډینګ د A څخه در Z ته منظم کړ. ډسینډینګ د Z څخه در A پورې. اول راځو اسینډینګ ورته انتخابوو. ګورئ A H J K او وروسته Z والا په پای کې راغلی. تاسو کولی شئ د Z څخه در A پورې منظم کړئ. صحیح دی. د Z څخه در A پورې اول Z راځي بیا وروسته هغه نومان راځي چې په سر کې یي. همداسې موږ او تاسو کولی شو نمبرونه دغه کړو منظم کړو. کله چې موږ او تاسو نمبرونه لیکلي د مثال په ډول سره اوس یو مې لیکلی دی یو باید دلته راسي په سر کې. صحیح دی. او دلته مې بیا لیکلي دي نوي. نو زه غواړم چې دا نمبرونه داسې ماته منظم کړي. ګورئ دې خپله ډیټیکټ یې خپله یې معلوموي چې دا نمبر دی که یا موږ در مخ خط ولیکئ هغه یې ټکسټ دی انتخاب کړی لیکن دې اوس بای ډیفالټ دلته نمبر انتخاب کړی دی. زه ورته یم اسینډینګ د کوچني عدد څخه در لوی عدد پورې منظم کړئ. ګوره 1 4 5 همداسې پسې ځه تر نوي پورې. بیا ورته وایي چې ډسینډینګ د غټ عدد څخه یې در کوچني عدد پورې منظم کړه. اول غټ عددونه راوله بیا کوچني عددونه راوله. نو دوستانو زموږ د نن ورځې درس پر همدې ځای پای ته رسېږي. که چېرته تاسې د نن ورځې په درس کې کوم پوښتنه لرئ کوم سوال لرئ کولی شئ په کمنټ کې راته ولیکئ. نور مو نو پر لوی الله سپارم. تر بیا ښې چارې.